اسلام علیکم زه محمد داود خان او یوزل بیا ساسو خدمت کې حاضر یم د کلایمیټ چینج او سلسله ساسو لپاره مو شروع کړی دا چې د کلایمیټ چینج په پخوا باندې او په پاکستان کې د دې ساسو سره په دې کې موږ په مختلف موضوعاتو باندې کوم چې د کلایمیټ چینج سره ریلیټډ دي په باندې خبرې کوو او د کلایمیټ چینج چې کوم زمونږ په ایکو سسټم باندې زمونږ په انسانانو باندې د غشان په حیواناتو باندې په اګریکلچر باندې چې دا ریسونه اثرات دي دا ټول معاملات په دې کې موږ نن هم مونږه د دغه سلسلې یو کړی ستاسو لپاره راوړې ده او په پښتو کې به تاسو اورېدلي که نه چې باران پسې پټۍ ګرځول او دا خو به زمونږ په معاشره کې تاسو د خپل مشرانو له داسې کې اورېدلي وي کوم چې دا د جنریشن آف لایک نه دي کوم چې مشران خلک دي هغوی به اکثر ویل لکه باران پسې پټي مه ګرځوه نو دا به یو منفي اصطلاح ګڼلی کېدله خو اوس که مونږ وګورو نو هغه اصطلاح د کلایمیټ چینج وجه باندې هغه یو ریالټی مونږ ښکاري ځکه چې بارانونه کیږي نو د بارانونو پیټرن چې کوم دی هغه چینج شوی دی په دنیا کې چې کوم ګلوبل وارمنګ دی هغې په کلایمیټ باندې بدې اغیزې کړي دي او د هغې نه بعد همدغې زمونږ د بارانونو او د واورو چې کوم پیټرن دی هغه چینج کړی دی نن به مونږ په دې باندې خبرې کوو چې یاره باران پسې پټې هغه پخوانۍ خبره به موجوده حالاتو کې چې کوم د کلایمیټ چینج د هغې سره لینک کوو مونږ سره لکه د نور کله په شان موجود دی آصف محمد آصف محمد جرنلسټ دی براډکاسټر دی او د کلایمیټ چینج په موضوعاتو باندې ایکسټینسیولی په مختلف ویب سایټس باندې خپل رائے ورکوي او خپل انویسټیګیټیو سټوډنټس وړاندې کوي آصف هرکلی درته وایي مننه ډیره مهرباني او داود خان نن ډیر زیات انټرسټینګ ټاپک راوړی دی باران پسې پټې نو بالکل دا داسې موضوع ده چې لکه دا به داسې اصطلاح ده چې دا به استعمالېدله چې یا خو مړه دا ډېر زیات بیکاره دی په باران پسې پټي ګرځئ خو دا اقلیم شخړې چې کوم حالات رامخه ته کړل نو دا اوس ضروري شوله چې باران پسې به پټې ګرځو اوس دغه متل چې کوم دی هغه چې مخکې څنګه د هغې اصطلاح او معنی استعمالېده اوس به هغه معنی بدلو او چې کوم تغیر دی د دې سره به ځان دې سره به زو لکه د کمنګ وګورو وړاندې مونږ خبره کړې ده چې په پښتونخوا کې د کلایمیټ چینج د ټولو نه سیوا اثر چې کوم دی هغه زمونږ په زرعي معیشت باندې دی او بیا داود خان مونږ د سکول نه د کالج نه دا اورېدلی دي چې پاکستان یو زرعي ملک دی او دا چې کوم دی دا داسې زرعي ملک دی چې لکه مونږه د دې 80% دا د زراعتو سره تړلی دی اوس هم په خیبر پښتونخوا کې چې کوم دی نو د 34 پورې لیبر فورس چې کوم دی هغه د زراعتو سره تړلی دی نو اثر ډیر زیات دی وړاندې هم په پروګرامونو کې مونږ ویلی وو بالکل آصف کوبرس که مونږ وګورو مونږ خپل موجوده صورتحال ته وګورو یا نن سوشل کال زاله چې کوم زمون حالات زری نو هغه اکثر به مونږ دا په ورسپانو کې کتل چې پاکستان د رشیا نه د روس نه انم روغ دا استرالیا نه روغ کنه نو پاکستان واحد داسې په دې خطه کې واحد زری ملک دی چې هغه غنم هم د بار نه راغواړي او دغه شان نور چې کوم دی مونږ د الوګانو تخم هم د بار نه راغواړو دین علاوه د غنمو تخم هم د بار نه راغواړو د خوراک لپاره غنم هم د بار نه راغواړو او چینی هم د بار نه راغواړو دا واحد یو زری ملک چې مونږ ځان ته وایو چې مونږ یاره 80% د خلکو دارو مدار په زراعتو باندې دی خو بیا مونږ دا بیسک نیسیسټی آف لایف چې کوم دی هغه په پاکستان کې هغه غنم دی خلک روټۍ خوري دغه شان چینی دی هغه مونږ د بار نه راغواړو نو مونږ څنګه یو زری ملک یو دا ډېر غټ کوېشن مارک دی خو خیر دا ډېر بل طرف ته ځي ټاپک خو زه وایم چې واپس دې طرف ته راشو چې باران پسې پټۍ ګرځول دا را تو یا آصف محمد چې یاره حالات کم طرف ته روان دي بارانونه چې کوم دی د هغې پیټرن چینج شوی دی بارانونه هغه شان کېږي نو اوږدې جړۍ ختمې شوې دي یکدم باران راشي هغه د سیلاب سبب وګرځي او د واټر ټیبل چې کوم په ځمکه کې دی هغه ریچارج کوي نو د دې په زراعتو باندې څونه بدې اغیزې دي ډېر زیاتې بدې اغیزې دي لکه دا خو ګورمنټ په خپله وایي که نه اګریکلچر ایکسټینشن ډیپارټمنټ کراپ سټیټسټیک ډیپارټمنټ او نور چې کومې ادارې دي د هغې نه چې کوم معلومات خواره شوي دي نو دا خو جوته خبره ده چې په 13 کالو کې په خیبر پښتونخوا کې په زراعتو باندې ډېر زیات اثر شوی دی بل چې کوم سټوریز مونږ کړي دي کوم زمیندارو سره مونږ ملاو شوي نو لکه اوس دلته لکه مروت دی نو دا 74% په دلته چې کوم دي باراني ځمکه ده او زمیندار چې کوم دي سخت کال ډېر زیات مطلب ډېر زیات متاثره شوي دي
هغه چې بکم غنم کرل چنه به کرلا هغه 25% مغیته نه دي شوی او د اګریکلچر ایکستنشن ډپارټمنټ لکه مروت وی چې سخ کال خو د بارانونو د کمی د وجه زمیدار چې کم دی هغه تا خپل انکمم نه دی شوی نو اثر خو ډیر زیات دی بل خبر صرف په غنم او په دغه باندې نه ده په ډیرو میوو بوټو سبزیانو په هغې د بیمارو ده نو ډیر زیاتې غټې مسالې رامنځته کړي دي بل که ته وګورې نو زمونږ یو یو د زمیندارۍ چې کوم یو پیټرن دی نو هغه هم لا په هغه زوړ سیستم باندې روان دی دې باندې هم ما په یو سټوري کې لیکلي چې ګورنمنټ آف خیبر پښتونخوا چې لکه دې کوم ایس ڈی جیز سائن کړي دي او ګول نمبر 13 کې اولنی ټارګټ دی چې 2025 پورې به هر یو کس د کلایمیټ چینج نه کم از کم خبر وي تاسو ته پته ده اګریکلچر ایکسټنشن ډپارټمنټ څه الن وخت داسې څه پروجیکټ نشته دی چې هغه زمیندار خبر کی چې دا کم تغیر چې راغلی دی کم چې تودوخه سیوا شوې ده چې اوس به اکورډنګلی د دې فصلونه کرو داسې څه د اګریکلچر ایکسټنشن خیبر پښتونخوا سره څه پروجیکټ نشته دی ځانګړی نو زمیندار په هغه زړه چاله باندې دي لکه تا وختي وي چې جړې ختمې شوې دي نو ځمکه کې به سیب ډېر زیات وو نو زمیندار که خراب هم دي نو د هغې وجه هم دا ده اوس ته ګورې که نه پریډکشن هم وشي چېره مطلب په دې ورځې به باران کېږي باران ونه شي خا ځینې ټایم کې دا په IPCC ریپورت کې هم دي چې شدید موسمي واقعیات سره به مونږ مخامخ کیږو نو هغې کې سیلاب هم دی هغې کې ګلۍ طوفان هم دی مونږ ګورو تېره ورځ یو ملګري په 400 کې ستاسو په ضلع کې یو ویډیو شیر کړی وه چې هلته ګلۍ شوې ده د تماکو او نورو زمیندارې چې کوم دي هغې ډېر سخت خراب کړي دي نو دغه شان شدید موسمي واقعیات چې کوم دي د هغې سره هم زمیندار مخامخ دي نو زمیندار که نن نه 15 کاله مخکې ګوري نن دې د ډیرو غټو خطرو سره مخامخ دی او د دې چې کوم هغه د کرلو یا د هارویسټنګ د ریبلو هغه کوم عملو نو هغه په زړه چاله باندې دی یا په زړه طریقه باندې دی او سیزونه بدل شوي دي نو دا موږ چې وایو چې باران پسې به پټې ګرځو نو اوس به زمیندار هم لږ ځان چینج کوي په کار خو ریاست لده چې دغه کنیکټ کی او لکه اګریکلچر ایکسټنشن سره سره پروجیکټ نشته دی زمیندار لپاره نو دینه بل غټه المیه بسې او سه زمیندار هم لکه ډیر زمیندار د سیدی چې هغه پوهه دی د دې زمیندار یو ساينټیسټ دی کستا خالي د جن لکه دې سره یو علم دی پګن چې تر مگر پوما دا چې کم تسلسل دی دا چې کم میاشت دی د دې خو زرګونه کال وشو چې په دې مطابق کری زه یو داسې زمیندار سره ملاو شوم داود چې هغه ماته وی چې مرغۍ یو خاص مرغۍ ده چې هغه به راغلې نو هغه به زمونږ د فصلونو د ریبلو مونږ ته پته ولګېده چې زمونږ فصلونه پاخه دي لکه مطلب دغه انډیجنس نالج چې کوم دی هغه مشران هم اوس بلکې زه به وایم چې ختم شوي دي نو هغه نالج هم مونږ نه لاړو مسله دا ده او چې نوي کوم زمینداري په نوي روانې دي هغې په هغه زاړه چاله باندې روان دي او مطلب اوس به زمیندار چې کوم دی د نوي د دې باران پسې به پټې ګرځئ مقصد مې دا دی چې د دې تغیر سره به دې زی دې به ځان پوهې په دې سیستم باندې الله به دې کرونده کوي او که نه کوي نو لکه بله لار موږ سره نشته دی داود خان د زمونږ سره بله لار نشته دی د کلایمیټ لپاره نړیوال چې کوم دوه سټریټجیز دي میټیګیشن او اډاپټیشن اډاپټیشن موږ سره واحد داسې لاره ده چې لکه زمونږ به ارومرو په دې باندې ځو او که دا نه اډاپټ کوو نو لکه موږ د نورو خطرو سره به مخامخ کیږو صحیح تاسو ښه طرف ته اشاره وکړه چې هره مخکې به کله چې به سمرغۍ راله یا د مرغۍ د راتګ سره به هغې ټول سیزن واضح کړو دا خو زما په یاد کې هم دي که نه چې کله به زمونږ علاقې ته یعنی هشنغر ته به یو وړه مرغۍ راله هغې ته مونږ چته ویو هغې به داسې ټوپونه واله که نه نو هغه چته به ساین وو به د دې نښې وي چې مونږ ته پته ولګېده چې بوی سپرلی راغلی که نه نو دغه شان تاسو صحیح خبر وکړه چې بعضې مرغۍ به نښې نښانې وي چې بیره دا سیزن راغلی او دا فصل تیار دی دا خیره تاسو خبر وکړه چې بیره اډاپټیشن په کار دی خبر که مونږ د دې کلایمیټ چینج اډاپټیشن نه کوو نو د هغې بیا ځان لا چې کوم دی خطرناک کانسیکوینسز دي څه پالیسي ده د دې خیبر پښتونخوا کې څه پالیسي ده د دې په وفاق کې د دې څه پالیسي ده تاسو خبر وکړه چې بیره د سسټینبل ډیولپمنټ ګولز چې کوم دي د هغې سیکشن 13 دا وایي چې بیا یاره د 2025 پورې به ایټ لیست هر یو زمیندار د کلایمیټ چینج نه خبر وي خو 2021 ته موږ ته داسې سیزنونه په ګراوند باندې په نظر نه راځي
زمونږ څه پالیسی ده ته حکومت څه پالیسی ده بالکل دا ډیر زیات امپورټنت خبره ده که په زری معیشت خبره کو او بیا پالیسی ګورو نو اولنۍ خبره خدا ده چې فار اگزامپل زه مثال در کوم د کلایمیټ چینج 2016 خیبر پختونخوا پالیسی ٹھیک شو انوائرمنٹل پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ چې کوم دی انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی چې کوم ده دی دا لیډ کړی ده او یو بل اداره و لیډ پاکستان دا غی په سپورټ ادا کړی و په هغه کې وخت او روز باندې چینجزم شوی دی بنیادی خبره څه ده داود دغه پالیسی ما دوه ستوریانو کې مره دې ذکر کړی دی بنیادی خبره دې کې دا ده چې د زمیدار نه رائے نه دا اغستل شوی لکه ته دې ته وګوره چې پاکستان په پنځم نمبر باندې دی مونږ زرعی ملکی او اگریکلچر ایکسټینشن ډیپارټمنټ سره څه پروجیکټ نشته چې زمیدار واخلي خو بیا د زمیدار ډایرکټ اوپینین نه دی شامل په دې پالیسۍ کې نو ما چې کله د انوایرمنټل پروټیکشن ایجنسی د هغې یو افیشل سره زه ملاو شوم نو ماته دا سوال وکړو نو هغه ماته وویل چې یاره مونږ ډیټا باندې کار کوو مونږ د هغې سره رابطه نه ده کړې مونږ ډیټا اغستې ده اوس ډیټا دلته څنګه ډیټا ده ڈیٹا خدا ڈیٹا د ما په ار ٹی ائی باندې ڈیٹا راوغسته د مردان اگریکلچر ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ ناغي وی چې مونږ سره 65,000 to 67,000 پوری فارمنگ فیملیز دي ما ورته چې دا کله نه دي دا سروے وی چې دا خو ډایریکٹر صاحب وی چې دا خو 2006 نه راغله مو دغه فکر دی ما سره خو بیا کراپ سټیټسټک ڈپارٹمنٹ وی چې د 2008 نه 2018 پوری مطلب په 10 سالو کې 53,000 هکټر ایریا چې کومه دا غی اگریکلچر نه اربن شوی دا اوس ڈیٹا هغه سره مطلب 53,000 هکټر ایریا چې لاړه نو فارمنگ فیملیزم لاړل کنه خو هغه سره هغه فګر دی خدغه شان د فارست ډپارټمنټ دی خدغه شان وایلډ لایف نه دی ډیټا اغستل تاسو یقینو کوي وایلډ لایف اوس سروے شروع شولا اوس یو انیشیټیو اغستل شوی دا چې وایلډ لایف ډپارټمنټ فارست ډپارټمنټ او دغه شان یو یونیورسيټي د ور سره هغه به یو سروے کوي سپیشیز به معلومه نو دغه انوایرمنټ چې کوم موجوده ډیټا د پاغه باندې پالیسی جوړه شوی دا اول خدا غټ کوېسچن دی پدې باندې چې تر ریلیونټ سټیک هولډر نه تولې رائے نه اخلي ګوره زمیدار ساينټیسټ هم دی کنه داود خان زمیدار سره صد سي پریکټیسز موجود دي چې هغه پریکټیسز لکه زر کاله پس هم ډیر فعال پریکټیسز دي انډیجنس نالج دی هغه سره هغه تا اګنور کړي دي تا ته په ګراوند باندې دا پته نشته دي چې زمیدار ته اکچولی مسله صد لکه انوائرمنٹل چینجز کلائمیٹ چینج هغه ته مسله سره جوړه کړی ده نو پالیسی چې کومه ده زما په خیال باندې ډیره زیات ویک پالیسی یعنی دي تر سو پورې چې ریلیونټ سټیک هولډر ته نه تلی تر سو پورې چې موږ د ګراوند نه ډیټا نه وی راغستی تر هغه پورې دغه پالیسی فعال نه ده یاره مننه آصف تاسو خبر او کړی یاره چې کوم پالیسی ده یا کوم سروې ده د باغی کې چې کوم زمیدار ده دا هغه موقف یا دا غره نه دا غسته شوی کوم چې حکومت لپاره دا لازم وو چې دا کړی وي خیر آصف ډیر مننه نن مونږه په دې باندې خبرې وکړې چې یاره باران پسې پټه او دینه علاوه دغه زمونږ په چاپیټل کې چې بکم دا محاوره مونږ استعمالول هغه څنګه اوس ورو د کلایمیټ چینج سره هغه دین کیږي او ریالټي طرف تر روانه ده او څنګه چې کوم کلایمیټ چینج د وجې چې کوم دی مونږ یا زمونږ زراعت چې کوم دی هغه سونه افیکټ کیږي او دینه علاوه بیا زمونږ چې کوم ملکی سطح باندې او صوبای سطح باندې چې کوم زمونږ پالیسی دا بیا چې کوم زمونږ سټاتستیک دی زمونږ کوم ډیټا دا هغه د اګریکلچر ایکسټنشن پروګرام دا هغه د وایلډ لایف ته یاد شان نور زری ډیټا دا هغه زمونږ آوټ ډیټډ دا نو پاغي کې هم ډیر زیات فلاس دی اوبل د سستینبل ډیولپمنت ګول چې کوم دی دا غي سیکشن 13 دا وی چې ویرا اټ لیست کومه په کلایمیټ چینج حواله سره کوټلی ګامونه نه خو اټ لیست په کار دا دا چې مونږ د 2015 پورې هر یو زمیدار خبر کو نو مونږ د خپل هڅه کوو د زمیدار یو قسم لمونګه د اگاهی طرف ته پاغي باندې مون خبرې کو ډیسکشن وکړو نو امید کوم چې تاسو به دا ډیسکشن خو خې به هم او کبرس که تاسو خپل رائے مون ترا کول غواړي لاندې کمنټس ولیکئ خپل رائے په ولیکئ او په کلایمیټ چینج باندې راتلون کې وخت کې مون تاسو لپاره څه ټاپک راوړو پاغي باندې تاسو خپل رائے ورکړئ تر بل پروګرام پورې محمد داوود خان او اسف ممن له اجازه ورکړئ دلوي الله پامان الله پامان